Vi nuk ose pa krem në di. Na, në zatu dhe shë. Baba, bibi, nënsar me që akhbar ka tu, zë ma shtar ki likëllu, që dhe aftar pa në dira dra në tiri gi. Vëj, bëqi, këdem di pa gjullë e ki kherë vaqi. Amin, këpëllavi në bjam këpëllavi, dada gull mama të ugura kana, ku në barë zë mëso ki dari këj. Bëqi, dada gull mama pëta su dirë mende, këpër sërdër bandi vërë këj. Baba, zëgë në ndira zjata jarigëm. Ma jarigëm, bëqi, ishtë nështë, ma jarigëm. Dhe këpëllë dhira luja pëllajëm. Au, të dhava ka o që në nëgëllë rashi. Si pa khonë dhe lëpu e kam dhe? Ja sërja, lëtë barë vërësha, aga dada gull lala ja vazi dhe. Ja vazi në dhe ka në azëm vërë sëra dhe. Kuma sërë dhe gëm dhe, dada gull pa pëkha në arëva tëkhtë të këj. Kuan bëhu ki që gëllë uvini, a mëng lala mëndë dhe. Mang pe gark na ki kana ya allah ta khair ki khoya paka daragul mama khair khodi kana ne na bilkul khair de inshallah taru sab khair ashi mai rash bad lag dal ta bad mauka bad ga tabakul bakais jadal ta kamra ke war ta damaki gi la la da shpodira ubdan shwa bilkul adu khatmi gi na mama ji shpa ko la shurum nada ila ko mas khutan de au pata bya na waqta de ha yera gavanjan la la de go buna midaji bangi gi au sle midraji gi kadi go khai kana no zama da shpa ta ju chara dil ta pa de kamra ki o kama ave de tim baktu de jangal u kisi waja ta u kam damala tama dal ta suki dara ila da waste kad tam baktu ki sula mera waste ve اجي لالا بيادي جي كارو كشتا ماشره باهر تلالشا اي خبري اوراك خودي مكة سفيخ شوكا نا ندوان ارونة بخفا نره بانده تيختاكو ما تفتا ده چي پا منده كتا زمانم زياد مرنه قولا دادا قولا انگا بانگا مكاوا خود اتا او قولا وي وي ما دان شپلیقا لالا جي بخبر ده ما خوري دلی دي چي گیدرم پا خفل کور کی از مري داتی لیسی شیمار پا خفل کور کی دا چی گرد وڑی لکا چی پا میدان جنگ کی ناشتی آتی پا دمامون نجا لیکی خواه آتا ما پا دی خبرو دوکا کول نچی پسی اگورا ما پسی دیر زور دی نیاره آو سیاسی مخالپین می دی دیش سیاسی عریبان لرم خواه آو دیر نظریاتی مخالپین لرم آو اگورا تبارزا کسی نو ما تا آواز که چه ده زن سنبال کم بل تیک ده زن خو زم خدا ده توی ملالا که زما ده توپک ده رینج لانده سو کمرانو کنه نو دنیا کری با میدله و خدای ده کی چه ده ده رینج لانده سو کراشی نوری خبری با بیا کهوه خدا کوری بس دواره تا کوا زده نوردم زی خواستیم ده چنچنی کار پسی توپ آورم ضروره پاللہ مسپارلی امڈی رمانی یا اللہ خیر سورے سورے پا گولو راشی راشی بے دبے ننگے آواز دیرا مشا مہینا یلالا دا چنی چی بے دی چی پا تیخ دا پا مند مند راشی دا لگی دو آواز دیرا مشا مہینا کلنگتن کلنگتن دلہ کتوزی ہو کنا کاغا پی شوت آواز کم ماما جی خوڑو پا رستو نا کتر چه ده پیشو آوری نو بیا روز تن نگوری گواری زمان رول ده اللہ اسم نکی داغه ده بازاره کسی خو کلی پا کلی کسا پا کسا کیگی زان پوی کا ووی ده نارواتا او گورا نا دیده کرا دیده اوشنو نومی پی نارواکی خودو خانی ازمان حالا سوی خطره خو میشتی دادا گولا لکشی با مخی سپو دیر زیاب غپل خوز چپتی بلکل اللہ خیر دی سپو لٹک چاس ورکل زک خاموشو یو خبر دا زما دی خکار تجربه داوی چی خطرشتا خطره لکه چی زمون سر دیر زیاد نزدی موجود در خانی آزما ام دا خیال زمام دی چر تجو بلاوی زما پشاوی نکا دی خوخ اینو دی کیتو کنتی داملا بزر یو دوڑا زولو ما نه با بلایی و نه با دیم بلایی پا کونا لگو نه دازو نکه غرق با میکه تبا با میکه برباد با میکه میاریگا باز ما سرم دو کارتوستی او مقابله دیره سخته ده یا اللہ
خبر اوره خانی ازما کدی خو خیزه و صوفی شاته مورچه شمخه اوه که غل دی که بوکو سنوال دی که بیا ما تی آوازو که ای خیر دی خلق بزی خبره بس ٹک تا صوفی شاته مورچه شا زبالی دی میز دانی مورچه شما ای دی ظالم بوچیا تا خو زمانم غط مورچه که بوکا یا اللہ پردمو ساتی خدای پاکا دا پا کم اکاتا که گیر شیو مو کو دا خپل سوری نلکا دا گیدر مندی ہو دادا گولا زخو ام دا خپل خکار کیسے شروع کا دا وقت پرابانی خط تیر شی دتا اسو گو رے پا واللہ زدو نگرد وڑی مکن چتا دا خکار کیسی آده زما پا دیماغو کی پا اللہ که اسم دیدی وقت کی بغیر دا تیخ تی سور عجیبا دا تا سا خود یو خبرم سو کئی پا دویم خبر دی خپل خکار کیسا چولی او نن دیده حال دی دوا کوا چه اللہ داشت پا پا خیر بانی سبا کی اے داغل ننے دواو کچا اللہ پستر گون کی او پا خلا باندی گونگے کی او پا غبور باندی کون کی او پا خفو باندی شل کی او کدیخو اے مخ کلی کنا نو پاک پروردگار دی والے مخ چرتا بل خوا کی چی مونتی بچ آمین آمین بابا را تا مخ روزو که ویلو چه سپومه پا چوته دا زما پا خیال چنن دا سپومه لیدل پا کار دی چه دا سپومه چوته ختم شوی دا او کنا او دا سی بخی زکا چه دا شو تل غنم خوبا خام خواب سپومه کرل غاری او درگه چه دا بوتار لک پت کم پر تلارشم دا سلاخی اصینا چی بابا می بیا رای سارگی ڈاڈا گولا دس گنا چاتی تیر دے لکے پاتے دا منے دس پگڑ وڑ وانی ساری اتی لارا گلے نے دیو تے اتی تیر دے او کجا اتی پمون من تیر نو کدا نو گران دے کہ گئے لکے وین شرے گما یارے گما اتا نے اڑ دری چے پیو بنے دوشی رنا ورس تے تو رش پشی او کجا سلو کنا نو بیا گورے منگ وٹ یو نیم یو زو تا ب پورے کے نشا می چا بولے کنا دا وٹو لکی سرا تے الٹے شی او پون مانی بداشپا د او ای تک کنا گرمش ڈاڈا گولا ڈاڈا گولا من سرا ڈے ٹیم نشتا راجا چ مخا وا تو نسو کما ہما تو نہیں ہونے کنا نو بیا پوے جے جنگ دوالا لاڑو دی دنیا نا خودی دی خط خودی دی خط مورچے اور دے سنگ فری دی او کاغذ دے یو نزیاتو بیا منگ تو یو گنا زان تیار کا خبر باہر دیر چاری دی گواری خدا پتہ نہ لگی وے جو ڈاڈا گول او خانہ زمین خمی رکھ رہا آپ کو غلی رانی والے دے سما خیال دی غلی رانی والے دے اسے چور شو نا خد نا پورا معلومات تو کا کرے کہ ڈاڈا گول او خانہ زمین رائی سار کڑی بیا کچھ باہر قدم والا خلی بابا دا سی معلومی دی لگا چھ غلی رانی والے بیا کچھ زمان سمرو کا روخ کے دے رادے چی ورزو چی دا کما بلائے کابو کری دا وے سمم برابر کو خیال ورته کوي چې تر افغانې شي خو ګران ده کر افغانې زګه چې د ډاډا ګل تختی دي لسر جام تندې جنگولې دي ابیا در افغانې دونی
شابسه زماز مرو لکه چه خکار موکو ها؟ غوانجان لالاجی و خوراکی ما خوتا تویلی بکنه چی دا هر بلای او یو ظلمات مخامخ شوا نو بیا به انشانله تماشو که پخون بیده لپوی کم او گوره و تسنگ بیده مپروت بیبی؟ بیبی؟ تا خوماتا افلاتون خکاری سخت وی دوبا شوما دا خو می زوی دی یا خدایا پاکا دا سوشو دا دا گل خانه دا من تبا شوی خرک شوی دا خو دا کانگری پا تس که بچا گرام اولی دی سیبا پا خودی بارو که منگ تا دا پتا نوا چا کشر خان پلیلی مش بس سکی وی ما دا تو نوی جما دا خکار تجروبه دا ما وی دا غل نوی تاوی چن دا غل یا رابان دیم کرو پیلا غل شوی غل شوی دا ما فلاتون بچی اگا اخیاران وی چه ده کمکل دوست نو خیاد دشمن خی پلسا ما تا نوی تا تا وی غلشا افلاتونه بچه تا دل تسکوله افلاتونه ما سوامه کتا خبل شو تل غنم می بکره نوار سر چاری و نوار سر لور و نوار سر کودال و نمون سخ برو چه ده غنم و کرلو لراواتی السلام علیکم سر دیر اللہ وعلیکم سلام کار صحیح روان دی بلکل جو ٹک ٹاک دا دی چلو کے چھتا سو تانے تلار شے او دا سادری منگ لرا کے زی او کنے یخنین دا زی علی کا دی جانا یہ مزان سنبال کر رکے دا خیر خکار را روان دی زخویم غلی با پاتی شو کسان دو دیم چا تا پاتی رانو شو ویم پاتی نرا زورو کے دو دیو گدری دی کنے نن بتا د دې تماشې کمالات په نو کو څه چل کیږي که ما چلی نه ملی نه دینه ما نه مرو کی هی سم نشتا یا زرا پس یا تاسو وته دې کومه هم را پونی او چې څه د سری کنه شابه تو تو مو دینه ما نه تو خانه شابا سیبا بیزایا دی گیر کرو کنه ما در تاویل چی دش پی گشت دی خطره نخالی نی سیبا غل چه پغلا نشرمیگی نو تی پنی و سل شرمیگی سیبا نور با خودی خیر کرو خود دی تورش پیلی نی یریگم ایلکک کدو جی تی پر جانه شب سادر تی خواه کرو کیو تلشی ولی شب نو دو نیکه دا کار خپلا نکه ایم جسی دا توی مغشن تو کن چه جسو تاوی وردم کنوی تی خواه بنوی گوری شب دو تی تلشی ولی و چه سم ورسری کن رو که سم ورسری یلی تی مانم مانم سیدی را کرو با سیدی چو میگی های دایی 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 مرا میلی سی چه نمخی لان نشی خدای دوی غر که اچو کم ماتا شوا مور می بند کو کنه بغیر د आवाज میم چاتا ور کولاونه کی او موري ما چرته پټو یالا سې چلې کړي بچي موري پولیس را پسې دي پولیس را پسې دي موري وې د ماشو پولیس در پسې دي سې چلې کړي پولیس در پسې دي ما موري پولیس می پلار پسې کړ دي او چا وته زپ کو تا کړم کی دې زوی دي پلار پسې پولیس دي پلار دې سې چلې کړي دي وې موري مې پولیس وې کنه چې بابا سره کم تو پک ته کنه غبي لا سنته دي یا بچي تای پولیسنس وکړه او موري مې بابا پچی کمر وزنه گیدل وشته دي نو دا هغه وزنه پچی لایسنس منسوخ شوی موري دا د خبر وخت نه دی ما چرته پټو موري یا بچي ما په هغه باندې خبر کړو کنه هغه دا بنجر ما کرا سو کی ظاهر له تلې دي او موري پدې تور شپه مې پلا څنګه خبر کما ز پزانې ما او ته مې د پلار فکر وړي موري
मैं पुलिस लगा ची तर्दी रूल रचे दो कना मुरे वो तवाई ची स्वी में कोड निश्चा कना और मुरे तपुशो स्तारुस गार पुशा गुरे मुरे जकूर की नेम चित्त कूर की नहीं न तो चरते ओहो मुरे ताबला सुख पुई मुरे वो तवाई प्लारो स्वी दी दुआना कूर की निश्चा का मुरे न चरता पहने चल लागे यसिया तब न कहीं तप्लार पशान दे पड़ ची तो धंधे में फुस गाने खुदे दे खैर की मोरी तेरे पतर खान लाला डेर ना वक्त को ता ना वक्त रहता के जमाम ने देखो सुकू क्या खबर आपने وی لرگی تا چه خدا پاک پا بدوشی کنه نون در جزان دی تک تکی تی جول که با تکای خیلی جاوی کنه پا زن نخته او بنده تا چه خدا پاک پا بدوشی نون در کور برش پی شروع که کرشتیارا بنده بینو آغام گرم ندی کس کار روزگاره او کنه نو مشغول با وسرا نو بی روزگاره تا خو شیطان کار گوی کنه خو کارم داری کنه خو یاد ساتا خدی خیلی بطه یاد ساتا دا جوی که خلاپی کنه استاد ناسا با خلاپی کنه استاد ناسا یہ سڑی ما ورت سی ویری دی اب خپل غوڑ منگی دی خبر پی اثر نہ کئ مورے او داجی تاسو دعا ول پکار دی لالا سختے سر پوی کئ اب رچا پلار پوی کی ارے دس وی دی وای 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 پلار خټی دی راته جوړی کی کنا خټی دی جوړی کی پولیس تی وین پټ پولیس پولیس در پته لالو بس تا ونه پرسه باندې ما څه کړی ته پرسه ما څه تا دی وای ما څه کړی دی بابا کم میخی تا چه تا علاج کردی و اغم لچوا مالکی در بای ریپورٹ کردی دی پولیس در پس را روان دی ویم سان پتکا سان پتکا پا نسکو رو هرچن ایخ پک دی اوٹو بونا بیوهی خدوز بسه کیگی دا جی غبن جان ماما خبر الواری بعد پا تو را موا ما سرو می بلکل کار پری خیده خدوز بسه کیگی هر زمه کیگی وای غبن جان دی خپل کن که دوم یلیگی چه خپل کاملی دنش بینه ننوزی اما ما سر تانی دستن هرشی وای نو با دیا پولیس تا زانه واله کنو مونگت سوه نه او الله ته بده پلاک سی او الله ته بده پلاک وقتی دی دخل دی ما بچ که یه سریا تو دا سوک کرا چیت پرشا نو چیت پرشا ما چیت پرشا بله شابا یه جنه بشه کمبر لنوڑ کمبر پیوا چو شام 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 بایلا بزر را روڑ لدیم را والا تو ما سر بس کوئی مام چیتا پتکه کنه زمان سر رو غم نشتا شکا تا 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 شابا حکومت را گو شابا شابا پرشا پرشا دا ویش تا پناست خوب اوت خکار مون یه سری پرش کنه تخت خکار ما تو سوی داجی نو ولی دام ماسو نو ولی دام ما پلا دام ما تا وی تو پولیس آلو کرد پول بات پم ما باندی لات پی داجی جوری پولیس رو رسیدو یا ولی رسیدو یا نه خیر حالا ما پرش کن تخت خکار زی او کورت بات زنی داجی تا ولی دمرگی هر سال ویلا جونا کول ها رشتی آبی کنه سریا زنده بی بدنام کو نو تا خوگه کدیش تا را باندی بکنه دا چې تل ځکه چې مرګ هغه انسانانو او څنګه اور کو دې ذات په سی کدا د غي په علاج کې خلک به تکړه او په پشان کې سي لګي او دې جیب کې اچوم پولیس خور رسید سو په وروزي یا سړیا ته ورځي او کدي ورځي لکه پاسا پاسا ته پیسې کې نیم ته ورځه پاسا وای بابا انسانانو ساروی دې ته وځني او دا والا چکر دې زوما ډیر خو بابا وین پټ شه بابا پټ شه بی بی ورشي بی بی ورشي کنه ټیک دا تاسو دشه پرشه زه به وګورم ته په نرا نوړې دلې ها تاسو می چرته لاړو ودان ګلو جویا یا ودان ګلو جویا یالا خیر یا موري دایما موري پرسو کو پولیسو ها نرشیا پولیس نو او هو موري سپا سپا وای کنه چې پار پولیسو کنو پولیس نو سکینه ترور دیوا او هو موري پدی تور شپ باندې سکینه ترور سوي سکینه ترور دی ویلې چې خاون نو ذکر رالو لګه تل کاری راکې او هو موري دالا څنګه خلق شو چې پنی مش په باندې راځي او تل کاریانه غواړي زه شکر دې خدایا چې پولیس نو اسمان ته منجله مو هه بچي ما ته خدا سخکاری لکه چې سره نه پټي او هو موري زم د کو نه د دوبه په صحرا باندې خوشاله مخصوص کم د صدرک را سره نه لګي وای
زر را تو وایا چه سچل شوه ده پا یوستا را تو وایا شما اوهو موری ایسم نشتا کنا او کسایم کنا نو پخ پل بدا تا پتو لگی بیکارا بیروزگارا تنی مونی مشپو پوری باہر گردی یا اللہ پا جولیا کی بی خیر واجه داسی نی چی دازوی رانا چلتا کارو نگوری خدای مکا مور دی مڑا شو چی داسی در نساک سیلے اوڑے دی مگا خر شو تباشو برماشو کنا ولی وی زما د جالی ډیگری خلکو ته پته ولګېده سر قانوني کاغذونو کې استاد ډیگری له اصلي ده شکر دی شکر دی زما نوم غبنجان خوراکي اندر میټرک بی اے پاس دی یو ځل مې د وزارت خوند څکلی دی او بیا ورپسې لیونی یم په سیاسي ګیمونو ډېر ښه پوهېږم خو خدای ګو خان اعظم ستا په دې فریاد پوی نشوم داسې وکړه چې اوس یوازې جاړم کنه که تا ته مې وی کړه نو بیا وته به راسره جاړې نو تباشي وایا کنه چې څه چل دی دا خو هغه خبره شو چې دیده کړه نادیده وشو نو نوم یې پرې ناروا کېښودا ما ته پته ده چې خبره به دې د خبرې په شان نه وي خو زما دې ورپسې جبه یې کړه وې سیم چلو چې بلا وي زما په شا وي مری مې وچه شوه زه تا ته څنګه وم چې هغه کالی کم کالی وې څه شوي دي په کالي ه تاسو 500 ټوله کالی لږه جوړ کړو کنه او کنه مشره بي بي وي هغه کوټ کې نشته وای خرچو په وای 500 ټوله کالی چلته لار کالی چا وړو کالی په کمه وړو کالی ای وای ډوب شو ما برباد شو ما وای 500 ټوله کالی وای ډوب شو ما برباد شو ما وې هلکه کالی ته بدا بس چل کیږي وې چلو چه بلاوی سبا پیشادی اوز بس سکی گی سیم اوز بس سکی گی نازم ما هلکا مانا خداو میر چو مانا خداو میر چو چه زی سوکیم اندت بلدک بیه پاس بتا ها اگا خبان جان خوراکی زیم او جی تاسوی ها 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 رایات شوه رایات شو زما سیاسی تجربه دا وی چې په دې غلا کې د خپل لاس ته ګورې وې او دا څه کې دې کې دا سوري کمالات ما ته کاری خلک چې را یاد نکړې وې من خو د هغه سوري خلاف اف آی آر هم درج کړی دی ټیک په دې غلا کې به د هغه سوري لاس مې وې بالکل کالې خواگی بچی تلک سو چکا چی پا دی رز نیمه که من کرا سوک سوک را غلی دی تا پا چا چک دی زما خو پا در پا در خان او پا ودان گل بان شک رازی اگوی من کرا دیر تلی را غلی دی وی دو باشوام یا جی نی غرق کشی ودان گل خود دا ماما زوی دی ودان گلی که دا ماما زوی دی نو در پا در دا ترور زوی دی کنا زما روارا غلا نشی کولی ویم زما خورایم غلا نشی کولی اخو زما شو تلغنم غلا کولیش یا ساتا دا کار ٹکس تا خورایی کردی دی اوی زوین زوین چی دا کارنامه با ٹکس تا رو رکڑی گوری دا جگڑی پرید دی بابا فیصلو کئی دمانم غبنجان خوراکی اندر میٹ رک بیه پاس دی گوری زپا دی چال پوی شوم ما پیسلو کرا فیصلہ؟ سه فیصلہ؟ چی پدر پدر خان او په ودانګل دواړو باندې راپورټ کوم پ
پولیس به دی برندگیو کی گوری؟ وی ما دات خنکه ای او خیاران وی تی غنم تی واخلا او پا دروز اورو لگوا ده من کالای دی پیداشی بها بور سر گورو وی نلکت دا خبر زیاده او خپلوان سر پینواره؟ خار چوران چی لا خودان چی که زما خپلوان و زما د خپلوای خاطر نده کرده کنه نو زه هم دا غی خاطر نشم کوله که دادا گل لالا می خبر شو کنه نو یاد ساتا نبا دی پز مکا زیوی او نبا اسمان یخدی یخدی پا دادا گل بانده ما میاره و که لگی را سر بیلار قدم واقست کنه نو اغم پولیس لوار کوم چه دروغ دا کسی تیره کم یا جنه غر کشی پا کور که دراتا فساد جوڑ کو اچی خیدی زبا دیوانی پوی نیشو ما چی آقا بانش پا ما بسی پولیس والی گردی تا دی خبر نه خود زمنی ما خبر خود زمین پا حیبت حیبت را من دوالا پشی پلار پسی می پولیس دی های خودی دی دا پولیس پوی که نو زمون تا خو گرانه دا پا دیوان دی چی سو سوزل زی دی سر او جنگی دا ما تانه تا سیلونا کچره ما دی سر او که اوالاتونا او جیلونا ما او خورد خودی پوی نیشو یا سریا اسمان تا منجیلا ما وحا تا دی خبر نه خودارو خبر نیما تا را جیلونا کلا خورده دی داری خبری نزان ما خبره وا بازی خبری در پردی ویار چاہتا خوی سوک نکی تا ما تا دو آیا چاگه پیشون یری دل ایوی کنا نو آغا خبر خون تا دیر پرده کسا تلیوا دا غیر خون مرا طول کلی خبر دی مرا یاد ورا تا آغا ار وقتی پیشو پیشو در طول کلی نم آغا پیشو یرشی خود تا نگران دا کلی یرشی نا آغا پیشو دا حیره دو دا یو دل که پتا میو ناری که کنا نو تو فورن دا کٹ نالی پک شوی دا سو خود یار وقتی مرا از بری دا بریتو رانی بلی وی خلاصی می در نکی گی زلوبه دینی وقتی رول دا سر دیر گران دی دا کور نا دا دوبه پا سهرا باندی خوشالیم خود دا سر درک راسن ننن وی ما بابا جان اسلام علیکم موری اسلام علیکم و علیکم سلام خود از بیر چی راغلی آو بچی خود چی راغلی ما دا تا پوس کور دا بچی چی آقا بلش پا آقا پولیس ما پسی ولی گردی دا وی ما بابا جان آقا دروغو کنا چما سره گپ لگو اسی زی یارولا ما یاریگا تی دا دادا گل تختی دلی زوی یاریگی سلا او دا پولیس نا خوچی بیل کلو نا یاریگی و دان گل از بیا پلا خود دا پولیس دا یاری نا دا سار راسی دا کورا وطی نده او تا تا وی تی دا پولیس نا یاریگا ما گپ می دا سای لگولو گینی زوست داری باروزم ماری دا چه غفلر ریسر کی